سلام د تاسو ټولو قدرمنو عزیزانو چې هم د اوس دغه ویډیو ګورئ. محمد صادق رضایی یم. یو څو ورځې کېږي چې یو کتاب په امازون ویبسایټ کې نشر کړی ده. ځینې دوستان مې غوښتي ده چې که وکولی شم په پښتو ژبه کې د دې کتاب په باره کې لږ معلومات ورکوم چې دا کتاب د څه شي دپاره دی او څه به درد خوري. خب په دې ویډیو کې زه کوشش کوم چې لږ او مختصر معلومات په دې هکله تاسو ته وړاندې وکړم. عزیزانو د ما کتاب نوم دی کویک سټارټ SEO هینډبوک. کویک سټارټ خو به هغه معنا دی چې هغه یو کار نه ژر شروع کوو او ژر پیل کوو. SEO مخفف دی سرچ انجن اپټیمایزیشن دی چې سرچ انجن د پلټنه ماشین او یا د جستجو ماشین ته وایي. دغه ګوګل ویبسایټ چې مونږ او تاسو ځو هغه جستجو کوو د یو معلومات دپاره چې غواړو چې پیدا یې وکړو په ګوګل کې سرچ کوو. دغه یو جستجو ماشین دی، دغه یو سرچ انجن ماشین دی. او اپټیمایزیشن د دې لپاره دی چې څنګه مونږ کولی شو خپل معلومات خپل ویبسایټ په ګوګل کې څنګه تنظیم وکړو چې یو کس که د ما کاروبار د ما بزنس او د ما معلومات نه سرچ کوي هغه ګوګل هغه ته وښیي. خب دغه چې ولې مې د کویک سټارټ مې انتخاب کړی دی. کویک سټارټ د دې دپاره ما هغه انتخاب کړی ده چې SEO د SEO زمان اخلي، یعنی دا یو کار نه دی په ګوګل کې چې تاسو یو خپل معلومات ثبت کړي بیا هر څوک چې جستجو وکړي ګوګل هغه تاسو بزنس نه تاسو کاروبار نه تاسو ویبسایټ نه وښیي په هغه څوک چې هغه جستجو کوي. دغه وخت اخلي خو هغه څوک له دغه نه ډېر فایدې ګټي چې ژر شروع وکړي او همدا اوس شروع وکړي چې په آینده کې له هغې نه ډېرې استفاده وکړي. خب ډېرې تشریح نه کوم، زه تاسو ته په عملي توګه وښیم چې څنګه دغه SEO کار کوي. خب دغه د ګوګل ویبسایټ دی، زه به د مثال په توګه جستجو کوم. خب په انګلیش کې جستجو کوم best rugs in California. هغه بهترین قالین په کالیفورنیا کې هغه یو څوک جستجو کې قالین په کار لري. بیا چې تاسو جستجو کې په ګوګل کې دلته څه ګورئ، تاسو دغه ټاپ نه دغه بالای نه چې ګورئ دغه ټول سپانسر پروډکټ دی. سپانسر پروډکټ د دې معنا چې دغه ټول بزنسونه دغه ټول کاروبارونه شرکتونه چې دي دغه یې ګوګل ته پیسې ورکوي چې ګوګل یې په هغه د اول په صفحه کې هغه وښیي. خب کمی قالین په کار دی بیا دغه یې به ګورم سرچ کوم، ډایرکټ مونږ په هغه ویبسایټ کې ځو او بیا معلومات یې اخلو. که خرڅ کوو او که معلومات یې اخلو بیا هلته به ځو. د دې نفت دا دی، د دې نفت څه شی دی؟ د نفت د دې فایدې دغه دی چې هر تجارت کې یا هر کاروبار نه چې هغه د اول صفحه کې راځي هغه ډېر احتمال شته چې یو مشتری هغه نه یو جنس واخلي. خب دغه سپانسر بخش دی، هغه پیسې ورکوي. دغه بلاندې چې راځو دغه ویبسایټونه چې ګوري دغه لومړی ویبسایټ دغه دویم ویبسایټ. خب دلته چې راځو دغه ګوګل د نقشې په ساحه کې 3 بزنسونه ښیي، دغه 1 2 3. خب دلته ډېره ښه خبره ده چې دغه یو فروشګاه هغه د په فارسي په دري کې هم شته چې هغه لیک کړې ده. دغه ګوګل کې هغه ښیي هغه کسان چې جستجو کوي. خب هدف دا دی چې ګوګل ولې دغه بزنسونه ښیي
ولې دغه اول دی، ولې دغه دوم دی، ولې دغه سوم دی، او ولې دغه ډېر بزنسونه دي، ډېر شرکتونه ممکن کې په کالیفورنیا کې دي، هغه په سلګونه کې، خو ګوګل ټول یې نه ښیي، صرف دغه درې یې په نقشه کې ښیي او دغه ویبسایټونه بدون له نقشه نه. مفاد دی چې هر څوک چې جستجو کوي په ګوګل کې دلته راځي، دغه یې کلیک کوي، هغه ویبسایټ ته ځي، هغه یې وګوري چې څنګه ده. ټول رقابتونه په ګوګل کې د دغه ساحه کې ده چې څوک وکولای شي دغه نقشې کې راځي. خو په امریکا کې چې دغه کار وشي چې یو بزنس د لومړۍ صفحې کې او دغه ټاپ نقشې کې راځي، هر هغه بزنسونه چې غواړي چې هلته راځي که ډېر رقابت وي، لږ تر لږه $1500 تر 7000 8000 که غټ تجارتونه دي هغه $10,000 په میاشت کې هغه درکوي یو څوک ته چې هغه SEO کار کوي، چې دغه کار وکړي چې هغه ویبسایټ نه ګوګل د لومړۍ په صفحې کې وښیي. ټول رقابت همدغه دی، فایدې هم همدغه دی چې د ګوګل د اول صفحې چې به راځي. خب د ما کتاب هم یو معرفي د دې دپاره دی چې یو بزنس که څوک یو بزنس لري څه کار به وکړي چې ګوګل هغوی ته د لومړۍ صفحې کې په مشتریانو کې وښیي. که څوک جستجو کوي هغه بزنس ته، هغه جنس ته چې یو کس خرڅ کوي. خب زما ډېر توجه په دې کې دی، خب اکثر کسان دغه وایي چې زمونږ پیسې نه لرو، دغه مونږ نشو کولای $1500 $2000 $3000 $6000 په میاشت کې ورکو چې دغه ګوګل مونږ ته په اول صفحې کې وښیي او بزنس مې تازه شروع کړی ده. خو ډېر دلیلونه دي. ما کتاب هم هدف دا دی چې دغه SEO هر هغه څوک چې غواړي چې خپله یې شروع کړي، بل کس ته پیسې نه ورکوي، خپل هغه کارونه چې کولی شي چې خپل یې کوي دغه کارونه به وکړي. زه په دې کتاب کې د هغه په باره کې لیکلې ده. او که تاسو یو بزنس لري، یو کاروبار لري، یو فروشګاه لري، هر شی دغه د ګوګل کې هر بزنس کې، که هغه فروشګاه دی، که هغه ډاکټر دی، که هغه نلدوان دی، که هغه الکتریشن برقی دی، هر بزنس چې هغه خلک په ګوګل کې جستجو کوي، که تاسو بزنس لري او غواړئ چې د ګوګل د اول په صفحې کې راځئ، بیا دغه کتاب تاسو ته کولی شي چې هیلپ وکړي، تاسو ته کومک وکړي چې خپل SEO کار نه ژر تر ژره شروع وکړي. خدای دې وکړي چې ته وکولی شم تاسو ته لږ دغه کتاب په بارې نه ما په خبرو کې پوه شئ. بیا هم که پوښتنې وي، که پوه نه شئ او که سوالونه لرئ تماس واخلئ، کمنټ وکړئ د ویډیو کې. او زه ټولو وطندارانو ته وعده ورکوم چې هر څوک نه چې پوښتنه کوي، زه د ویډیو په شکل هغه سوالونه یې بیا ځواب ورکوم. کومه سوالونه تاسو کوئ، تاسو کولی شئ پوښتنه وکړئ چې زه دغه بزنس لرم، په دغه ښار کې فعالیت کوم. خب تاسو به یې یو تحقیق وکړئ چې ما رقیب په بازار کې څه کار کوي، او ما کې که څوک دغه جنس نه په ګوګل کې سرچ وکړي، ولې ما بزنس ګوګل نه ښیي، ولې د بل کسان زما په مخ کې راځي، داسې پوښتنې کوي. او که تاسو د کتاب په هکله پوښتنه لرئ هم کولی شئ پوښتنه وکړئ. هیله لرم چې تاسو یو څه نه له دې ویډیو نه اخیستی وي. خب د ما کتاب لینک هم کې په کمنټ کې دی، تاسو کولی شئ چې هغه خرڅ وکړئ څنګه وایي چې هغه اگر میخواین بخرین. If you want to buy the book, you can click the link in the comments and buy it from Amazon. For now, it is very cheap, and the electronic version, the ebook version, is $299, and the book, the physical book, هغه $999 کې دی. هغه اوسنی قیمت کې ده. تاسو کولی چې هر یو نه اخلئ، بیا یې پوښتنې وکړئ، سوال وکړئ، تاسو په خدمت کې یم. ډېره مننه. خدای پامان.